السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یاران ماته ویلی شو وکاس په ڈبلیو ڈبلیو سپورٹس جانگیری دے اور ډیر ملګری اکثر وختنه کوي چې وکاس بای شوز نو الحمدللہ نن شوز راغلی دي ډیر زیات راغلی دي په هر یو کارتن کې 24 24 جوړی دي درې کارتن ادا دي دا شوز هم راغلی بالکل تاسو کتل شي چې ډیر زیات شوز راغلی دي او ریټ می درته کم دی نو روړې ډیر مناسب چدی ته ویلی کیږي حریبو کا دکان بالکل دلته بتاو تاسو کم دی ډیر مناسب ریټ باندې ملاویږي بالکل ډیر زبردست کلی سول کی دي مزي مو تلا چولی هم نه دی اوس پوهه چې کوم دیو سیستم برابر اومه میل فیمیل دواړه استعمال ولې شي کلرونه پکې تاسو پړوان دي دا تاسو ګورئ ډیر زبردست کلی کلر دي په دې کارتن کې چې کوم 24 جوړې دي نو هغه په دې درې کلرونه مشتمل دي دا درې په دې کلرونه مشتمل دي دا درې چې کوم دي په دې بیا مشتمل دي دا کپڑا کو ته کې دا د سپورټس لپاره ایکسرسایز لپاره اوسم ګرځېدو لپاره کوم چې فیشن چوز ورته ویل کیږي نو بالکل ریټ هم انتهائی مناسب دی خو ډیر ملګری اکثر وی چې یار تاسو ریټ ولې نه منشن کوي نو یار موږ سره په گاون کې نور دکانداران هم دي دا غي د وجه نه موږ ریټ نشو منشن کول او اکثر بیا خلک اعتراضات کوي یار دوی په کم ریټ سیل کوي او په دې وجه چې کم دي نو دوی شوز مور کوي یاداسي بالکل هغه تاسو خپل اندازې لګي چې کله ډبلیو ډبلیو سپورټس تاسو ویزیټ وکړي یا تاسو رابطه وکړي په 0311 57 75 490 کچر دا نمبر نه ملاوي دو په 0315 577 2077 په دې باندې تاسو کالینګ هم کولای شئ په دې باندې تاسو واتس اپ هم کولای شئ بالکل خو ډیر زبردست کلی شوز راغلی دي په ډیر نرم سول کې راغلی دي څنګه چې تقریبا نه کلرونه چې کم دي دا شپږ کلرونه شوز چې دغه دوه کارتن سیم دي په دې کې بیا ما سره چې کم دي یو قسم درې کلر بلکې نه سلور کلرونه په دې کې مشته موجود دي چې کوم ملګر ته پکار وینو بالکل د امرا سره شته دا تاسو کته چې هغه جوړه مې راواغسته چې کم پکې صرف اخیری یو جوړه پاتې ده خو بیا هم په دې کې ما سره نور کلرونه شته چې په دې کې ما سره بلو کلر شته بلیک کلر شته ریډ کلر کې شته بالکل نرم تلی والے چکم دی نرم سول والے دی پدی کی چکم دی نو منگ سرا آل پاکستان ہوم ڈیلیوری مشتا دے کم ملگور تا پکار بھی نو بالکل کم ملگری دکان تا رکھ لے شی زمان دکان ایڈریس پا جانگیری کے مین بازار کے جی ٹی روڈ سر اخوا کے بالکل زمان دکان دے اصل کی زمان دکان اکثر بیا ملگری کالو کی تاغا شوز والا نو نا منگ سر دا سپورٹس ہر یو ورائیٹی مشتا دے الحمدللہ کاغا منگ سرا چکم دی نو ٹرافی شوا یا منگ سرا ہر قسم بیٹ شو بلا خبرہ سنگا اپر چما پا غاڑا کڑا دے نو دغه شانتی اپر پا غی کلرونا مختلف تی چینج دی بالکل آغا اپر من سره شته دی چې کوم ملګر ته پکار وي ډیر زبردست کلی اپر دی ای کی بازو والا مشتا بهیر بازو والا مشتا اګه سره سره ګرم ټراوزر چې کوم دی نو هم من سره شته دی راځم به د شوز طرف ته دا وګورئ دا بالکل نږدې نه تاسو کته شي زبردست کپڑے والا چې کوم راځي ګرم شوز چې کوم راځي فیشن د پارم استعمالیږي او بالکل دا چې کم دی د سپورټس حوالی سره هم تاسو استعمال ول شي ډیر زبردست ریټ کې بدرته ملاویږي په ډبلیو ډبلیو سپورټس کې ډیر زبردست کلی په کارتون حساب سره په دې وجه راغلی چې نن نه درې څلور ورځې مخکې دا شوز ما راوړی وو دې کې بله کوالټي وه په دوه ورځو کې الحمدلله هغه موږ نه خلکو واغستل خلکو خوښ کړل فیکټري راته وویل چې وکاس تا ته د دې هم بهترین سیز درکوم انشاءالله لذیذ چې هغه به د دې هم سیوا ملګري خوښي نو چې کوم ملګرو ته په کار وي څنګه چې ویډیو کې تاسو ته ما ووي د موبایل نمبر بیا په هر یو کارتن کې موږ سره درې درې کلرونه باندې مشتمل دی په دې کې سایزونه چې کوم دي د 40 نه واخله تر 45 پورې دي د دې نه علاوه کملګری و چې مونږ ته خوشوس پکار دي ګرانم پکار دي نو تر 6000 پورې مونږ سره شوسته دي اي کې مونږ سره ډورل شتا اي کې مونږ سره ایچ ایس شتا اي کې مونږ سره جز باغ شتا خدایي مکمل ویډیو مې درته ځکه نه دکړی چې کوم سره سایزونه سیل شي وي خو بیا هم کوم ملګرو ته چې پکې پکار وي نو بالکل تاسو رابطه کولای شئ چې کوم سایزونه مونږ سره اویلیبل وي درته وایو چې داشته ولی هغه شوز چې کم دینو 5500 روپۍ ته ورسېدل او دا شوز به تاسو ته چې کم دینو په ډیر خر ریټ ملاویږي تاسو د سوچ نم کم نو هر کس پوي چې واقعي دا هي په زیاده خدي ولی چې نن سبا خلک شوز واخلي کو یو سیزن به پکې اړي نو ان شاء الله لذیذ د یو نه سیوا سیزن به درته اړي سیزن زبردست دی او بهترین هم دی په کم ریټ باندې هم دی د سپورټ سره هم استعمالول شي دغه شان هم استعمالول شي او د نن نه ورځې لپاره دا ویډیو کافی و دلوي الله پامان.